Bismillahirrahmanirrahim. Students نن به موږ د ETA MDK 2022 پیپر سالو کوو. ETA کوم چې کیمیولا او NMDCAT پیپر جوړ کړی و. ټیک شو 2023 کې موږ هغه سال کوو، خو دا پیپر څه ډېر رف دی، ډېر ګډوډ دی، آپشنز یې کلیر نه دي، داسې رایټنګ یې کلیر نه دی، په دې وجه باندې یې ما دوباره ولیکو. ټیک شو، کوېسچن ته ګورئ ښه. Question number 61, the equal forces act on a body A and B. The B mass ته 1 by 5 of mass A مطلب که دا د B mass ته چې 1 کیلوګرام دی نو د A mass په ډیر غټي. د A mass به تقریبا 5 کیلوګرام، نو mass of B چې کوم دی دا 1/5 mass of A. دا ته وایي په دواړو equal force ولګو. ټیک شو، equal force acts on the body، چې په دواړو equal force ولګو نو acceleration inversely proportional دی mass ته. که فرض که force constant وي نو شور خبره ده د A acceleration به مطلب acceleration of A به تقریبا 1/5 times acceleration of B. ولی د B acceleration به سیوای وړوکی mass ته تیز بځي او د دې acceleration به کمی ښه. نو دې مطابق زموږ سره A نمبر اپشن ټیک راځي. 62 number question, the body is moved through a displacement of 15 meter towards north. ٹھیک شو، the total displacement will be 0 when the body covers the displacement of 15 meter north طرف ته باډي تللی ده، وایي دا کم طرف ته لاړ شي ټوټل ډسپلیسمنټ یې 0 شي. نو زه به دلته کې لاول نیوز ډایګرام ډرا کړم. ټیک شو، زه به دلته لاول نیوز ډایګرام ډرا کړم، نارت ایست ویسټ او ساوث. ټیک شو، اوس دی 15 میټر تللی دی په بره باندې، نو که دی 15 میټر په ښکته باندې راشي که نه، که دا نارت ته تللی دی نو دلته دی ساوث ته پکار دی، نو دقه یې انسر شو، نو دی به څه شي، دی به 0 شي. When the range of projectile is equal to 1/4 of height، که رینج د 1/4 of height برابر شي، دا داسې خبره ده. ګوره range is equal to 1/4 times height، دا به راشي VI square sin 2 theta divided by G، دا به 4 شي او دا به راشي VI square او sin square theta divided by 2G. دا VI کینسل شو، د VI سره د sin 2 theta برابري 2 sin theta into cos theta divided by G، بلکې دا G د G سره کینسل کړئ. ٹھیک شو، G به هم ختم شي. دلته به جوړ شي دا 2 چې د دې 4 سره ضرب وکړي نو 1/8 times sin square theta، دا sin square به د sin سره کینسل شي، 8 به راشي د سره نو 16 وشي او دا cos به دې خوا راشي، دا به څه راشي sin theta by cos theta، هغه د څه برابر وي د tangent theta. نو زموږ سره tangent 16 آنسر شو. 64 نمبر دی a body of mass m with momentum of 100 kilogram. ٹھیک شو، a body of mass m momentum is 100 kilogram. What is the magnitude of force required to stop the body؟ نو force برابري بلکې زه به دلته ولیکم چې force برابري the rate of change of momentum. نو momentum دی 100 کیلوګرام میټر پر سیکنډ او force دی 25 سیکنډ، دا دواړه به کینسل شي، نو force به څومره راشي 4 نیوټن. ټیک شو، دغه زموږ سره آنسر دی. 65 number, they were doubling the initial velocity of a projectile while keeping the other parameters the same. The height سره به چل کېږي، نو height is equal to VI square او sin square theta divided by 2G. نو height is equal to که فرض که تا والا initial speed څه کو دې څه وي doubling، نو دا به راشي 2VI، د دې speed په ځای ډبل ولګو او sin square theta divided by 2 times G، نو په دې باندې سکویر دی، دا نو به څه جوړ شي 4 times VI square او sin square theta divided by 2G، دې نه راغی 4 times height. ټیک شو، نو دا به راشي 4 times. 66 number question ته وګوره neglecting the effect of a resistance how long body does a stone take to drop from the height of 125 meter. ورو دا زما په نوټس کې کلیر ګیون دی ښه، بلکې زه به تاسو ته جسټ وم خیمه، دا فیګر ما تاسو ته جوړ کړی مې، دا فیګر ډېر امپورټنټ دی او دا به یاد ساتئ، دا فیګرز نه دي، دا فیګر وګورئ، دا ډېر امپورټنټ دی. نو په 15 سیکنډو کې
په 15 سکندو کې د 125 میټر لار وای. نو دې ستانه تاسو کوي چې کوېسچن څه دی؟ کوېسچن دا دی چې 125 میټر لار به په څومره ټایم کې وایي. جو سټریټ دی 5 سکند آنسر دی. ٹھیک شو. په 15 سکند کې 125، څلورم سکند کې 80، په دریم سکند کې 45، په 2 سکند کې 20. دا ما الریډي تاسو ته لیکلی دی. ښه زموږ سره به څه راشي؟ دا به راشي 5 سکند. او که فرض که دا د نه هیر شي نو بیا ساده کالکولیشن وکړئ. سیکنډ ایکویشن اف موشن VIT plus half GT square, height day 125, initial velocity 0 da, plus 1 by 2 da barashi into T square, 2 of 5 per cancel shi, no 125 is equal to 5 T square, 125 divided by 5 is equal to T square, 1 by cancel shi da barashi 25, او چې under root یو باسي نو 5 سیکنډ دی. ښه که ډایرکټ د خیال یو صحیح ده او که نه یاد به یې کالکولیټ کړئ. The weight of 120 Newton, 120 Newton weight they lifted to the height of 10 meter. The work done is دا خو ډایرکټ دغه خبره ده. ورک چې کله هایټ انوالو شي کنه نو بیا د پوتنشل انرژي برابري. ٹھیک شو. او پوتنشل انرژي د څه برابري ده؟ mgh. نو دا mg ستا سره ویټ دی، دا د هغه فورس شو، دا د هایټ شو. نو 120 ضرب 10 نو د دې نه به څه راشي؟ 1200 جول. ښه دغه یې انسر دی. 200 Newton force acts on 8 kilogram current. ٹھیک شو. 200 Newton force ته په 8 kilogram current باندې ولګېدو. At the instant the object has gone 2 meter. The rate at which the force doing work 200 Newton force ته په 8 kilogram ته ولګو. څومره فورس؟ 200 نیوټن. ٹھیک شو. د دې ستانه تپوس کوي چې که دې فرض که څومره ډسټنس کور وکړي 2 میټر. دې ستانه تپوس کوي څومره ورک کوي. لکه دې پاور معلومول غواړي. ګوره د پاور فارموله چې کومه ده کنه زه به یې معلوموم فورس انټو ویلاسټي. ټیک شو. اوس د دې دپاره زما سره نه ویلاسټي شته او نه دغه ویلاسټي خو به زه معلوم کړم سیده په تھرډ ایکویشن اف موشن باندې. VF square is equal to بلکې دا داسې دی 2AS is equal to VF square minus VI square. اوس اکسلریشن کم دی هغه د فورس بای ماس برابر دی. فورس 200 نیوټن ډیوایډ بای 8 اکسلریشن براشي 25 میټر پر سیکنډ سکویر. اکسلریشن دلته پټ کړئ 2 ملټیپلایډ بای 25 او ډسپلیسمنٹ تاسو سره 2 میټر دی. فائنل ویلاسټي خو موږ معلومو. اب انیشل 0 واره د دې نه براشي 4 او د نه براشي 100 is equal to VF square. نو VF براشي 10 میټر پر سیکنډ. اوس دا فارموله استعمال کړئ. پاور is equal to force into velocity. فورس څومره دی؟ 200 او ویلاسټي څومره دی؟ 10. دې نه براشي 2000 واټ. دغه انسر دی. ښه زموږ سره نیکسټ کوېسچن دی which body has greater kinetic energy. نو kinetic energy basically د half mv square برابر دی. نو دلته ماس m دی، سپیډ v دی. د دې نه به څه راشي 3 times kinetic energy. زه چې هسې معلوموم دې نه راځي 3 times kinetic energy. که دې نه تاسو معلوم کړئ په v باندې سکویر دی نو 4 به شي 4 3 زر دا به راشي 12 kinetic energy. دلته وګورئ ماس 3 دی او سپیډ 3 دی نو چې به دې سکویر راشي دا به 9 شي او چې د ماس سره سره بخوري نو 9 3 زر 27 times kinetic energy. او دې ته وګورئ ماس 3 دی او دا 4 دی نو په 4 باندې سکویر به څه راشي 16 ملټیپلایډ بای 3 دا به راشي 48 times kinetic energy. ٹھیک شو. نو بس ماس او ویلاسټي کې ویلیوز پټ کوئ. د دې مطابق زموږ سره دا انسر ټیک راځي. ښه ما ته به دې اپشن کې لږ کنفیوژن ښکاري. ټیک شو. که دا اپشن داسې څنګه چې ما لیکلي نو بالکل دا کنفرم انسر دی او که په دې کې لږ غونډه کې فرق یې ځینې کتابونو سجل کړی دا یې پکې نه دی لیکلی نو که دا یې نه لیکلی نو بیا به دا ټیکي. خو فی الحال زما د کوېسچن مطابق this is the correct answer. Next question دی a 2 kilogram object is released from a height of 8 meter. ټیک شو. د 8 meter height نه یو باډي ریلیز کړه. During the fall work done against the resistance is دومره. Just before hitting the ground speed by څومره. اوس ګورئ ښه زه به د دې کالکولیشن وکم. دی ما ته وایي چې 2 کیلوګرام باډي ریلیز کړه فرام د هایټ اف 8 میټر. نو زه به له د ټوټل پوټنشل انرژي معلوم کړم. پوټنشل انرژي د څه برابر در MGH. نو ماس دی 2 کیلوګرام
د جی ویلیو به 10 والم او هایټ ته 8 میټر، نو دنه به راشي 160 جول. دا ټوټل انرژي ده. دی بیا موږ ته څه وایي چې 60 جول ورک ډن اګینسټ د فرکشن ضایع شوه. نو زما سره به ورک انرژي پرنسپل مطابق کاینیټیک انرژي به زه واخلم پوټنشل انرژي ماینس ورک ډن اګینسټ د فرکشن. نو پوټنشل 160 ته دی وایي چې 60 پکې ضایع شوه، نو کاینیټیک انرژي شوه 100 جول. اوس دې تپوس کوي چې کله د ځمکه هټ کوي سپیډ به یې څومره وي. نو کاینیټیک انرژي ده 100 جول. دا به راشي هاف ام وی سکویر از ایکول ټو 100. نو وی سکویر از ایکول ټو 2 ملټیپلایډ بای 100 ډیوایډډ بای ماس. دا به راشي 200 او ډیوایډ بای ماس څومره دی؟ ماس خو یې موږ له هغه ځای کې راکړی 2 کیلوګرام. ښه، دواړه کینسل شو. د دې نه راغی 100 او دا چونکې سکویر دی نو چې به دته انډر روټ والې سپیډ به څومره راشي 10 میټر پر سیکنډ. د هغې مطابق زموږ سره دا سپیډ راځي. ښه، دیټ از د آنسر. د سپیډومیټر of a car، د یو کار سپیډومیټر دی. سپیډومیټر of a car دا سپیډ دی دومره. د انګولر سپیډ اول خو دا چینج کوي. سپیډ څومره دی؟ 36 کیلومیټرز پر آور دی. نو کیلومیټر چې میټر ته اوړی نو په 1000 کې به یې ضرب ورکړو، په ګنټې کې 3600 سیکنډ. دا دوه زیروز به د دې دوه زیروز سره کینسل شي، 36 به د 36 سره کینسل شي، دې نه راغی 10 میټر پر سیکنډ. ریډیس یې دلته هم درکړی دی. نو وی از ایکول ټو آر اومیګا یا اومیګا از ایکول ټو وی بای آر. نو وی به راشي 10 بای دا، نو دې نه به جوړ شي 20 ریډین پر سیکنډ. سر دا آنسر شو. ښه، Next question دی the angular speed in radian per hour for the daily rotation of earth. دا خو زموږ د exercise question دی. angular speed برابر theta divided by time. دا به راشي ځمکه چې یو چکر پوره کړي د ورځې اوس spinning وکړي که نه نو په 24 hours کې کوي. نو دا دواړه چې کینسل شي دې نه به جوړ شي پای by 12 radian per hour. نو دغه زموږ سره آنسر دی. ښه، 73 نمبر دی flywheel rotate at a constant speed. د flywheel constant speed دا دی. angle described by the shaft. angular speed یې څومره دی؟ 600 rpm. د دې مطلب دی 600 revolutions per minute. دا به راشي 600 revolution په ځای به زه ولیکم 2 by radian divided by 60. دا 0 د 0 سره او دا د دې سره کینسل شو 10. دا 10 چې د 2 پای سره ضرب وکړو دې نه به جوړ شي 20 پای radian. ټیک شو، دا زما سره دا آنسر دی. ښه، دا سره وړو ایکسټرا راغلی. 74 number question دی with the angular speed of second hand of watch is second hand of watch angular speed معلومول غواړي. نو سیکنډي څنګه چې یو چکر ووایي نو 2 پای ریډین به شي او په څومره ټایم کې وي؟ په 60 سیکنډز کې. چې دواړه کینسل کړي دې نه به جوړ شي پای بای 30 ریډین پر سیکنډ. دا شو زموږ سره آنسر. ښه، 75 number question دی a stretch string vibrates with the frequency f when the tension is t. یو stretch string دی که tension یې t frequency به f the value of the tension if the frequency of the same string is doubled. frequency که ته ډبل کې نو tension څومره پکار دی که نه؟ زموږ سره فارموله ده f is equal to v divided by که stretch string یې که نه نو موږ په 2l باندې کړې وه نو 1 by 2l under root tension divided by mass per unit length. دی وایي چې for what value the frequency of the same string will be double. دا frequency به په کوم ځای کې ډبل کېږي؟ نو که زه داسې چل وکړم که نه چې نیو frequency به څه 1 by 2l under root د دې tension په ځای باندې زه څه ولیکم 4 times tension. د 4 under root به وځي 2 1 over 2l under root tension divided by mass per unit length. وړو تاسو ته دا خبره ما شل پیرې کې چې ګورئ دا 2 به دې 2 سره نه کینسل کوئ، که دې کینسل کو ځان نه به کار وګورئ. f dash is equal to 2 times دا د څه برابر دی؟ دا د frequency برابر دی. د 4 times t دا د آنسر دی. ښه، 76 number question دی a longitudinal wave travel more slowly in gases. چې څومره لري جو دی به gases نه مالیکول چې څومره لري جو پای کې به دی سلوي، چې څومره کلوز نو پای کې به دی نږدې. نو دلته کې به زموږ سره ګیس راشي او دلته به زموږ سره سالیډ راشي. ښه، ځکه چې دی په د دا سپیډ چې کوم دی نو دا ای بای ډینسټي دی، نو دا ای چې کوم دی د ګیسز دپاره کم دی او د سالیډ دپاره سیوا دی.
77 نمبر دی we sinusoidal water waves are generated on a ripple tank. The wave travel speed یې دله درکړی دی and their adjacent crust د کرسټونو په منځ کې فاصله نو لکه دا ستا ویو لینث شو. The time required ګوره په دې کیس کې به زه چل کوم سپیډ برابر دی distance by time بلکې یو کار وکړئ لاول فریکوینسي کالکولیټ کړئ فریکوینسي څه برابري فریکوینسي برابري نمبر آف ویوز پر سیکنډ ټیک شو نو هغه څومره دي بلکې زه وړو زه سمپل کوم ښه زه سمپل کوم په دې سنس باندې فریکوینسي د څه برابري د وی ډیوایډ بای لیمډا سپیډ څومره دی 25 سانتي میټر پر سیکنډ او ویولنس څومره دی 5 سانتي میټر دواړه کینسل کړي نه سره راغی 5 او ټایم پیریډ د څه برابري 1 بای فریکوینسي نو 1 بای 5 نو به څه راشي 0.2 سیکنډ دغه آنسر دی ښه The distance between adjacent node and antinode ګوره دا موږ په یو ویو کې ډسکس کړیو अब زه داسې وکم دا موږ په یو ویو کې ډسکس کړیو ګوره ښه دا زموږ سره یو نوډ دی او دا بل نوډ دی نو د دې په دې منځ کې فاصله چې کوم ده نو دا د لیمډا بای 2 برابر ده او د دې نه والا تر ډیره پورې دا زموږ سره لیمډا ده او نوډ او انټي نوډ که تاسو وګورئ دا this is lambda by 4 دا زموږ سره راځي 1 by 4 into lambda ښه دغه آنسر دی Question number 79 the a string clamped at both ends vibrate with the four segments ټیک شو یو ویو ده او په څلور سیګمنټس کې وایبریشن کوي څلور لوپس کې The length of the string is total length چې کوم دی نو هغه دی 150 سانتي میټر The wavelength is نو ګوره په دې کې یو wavelength دا دی او یو wavelength پکې دا دی ټوټل length څه برابر دی د 2 لیمډا نو length by 2 is equal to wavelength 150 ته په 2 ډیوایډ کړو 75 پر راشي دغه آنسر دی ښه Next زمونږ سره دی the square root of ratio of elasticity to the mass density دا خو وړو ستاسو نه ډایرکټ دا تپوس کې E ډیوایډ بای ډینسټي دې ته ماس ډینسټي ځکه ویلي ده که نه چې په دې کې چارج ډینسټي هم دی او سرفیس چارج ډینسټي هم دی او دا شیزونه ډېر دي دا د ماس څخه ډینسټي ده نو دا خو ډایرکټ د سپیډ برابري او سپیډ د اف انټو لیمډا برابري د دې دا آنسر شو د پروډکټ اف فریکوینسي اینڈ ویو لینث Next question if the pressure enclosed in the air tube is increased by 10 times then the speed of sound will be زمونږ سره د speed of sound فارموله د gamma RT divided by m مطلب does not depend on speed دا په speed باندې depend نه کوي زمونږ سره دا خبره شو چې remain constant The relation زموږ سره relation دی CP minus CV is equal to R نو CP is equal to CV plus R او که دا R دی خوا راواړی نو CP minus R is equal to CV نو د دې آنسر په وړو زموږ سره دا یې ښه دا CV دی ښه this is CV that is the correct option next question دی heat supplied مطلب چې څومره heat راغلی نو هغه دی 200 جول work done څومره دی هغه دی 50 جول ټیک شو increase in internal energy U calculate کول غواړي انتر ډیلټا Q والا ډیلټا U plus ډیلټا W نو دا د 200 او دا معلومه او دا د 50 دا چې د خو راوړ اندنه بس جوړ شي 150 ٹھیک شو دا که زموږ سره آنسر work done in isochoric process direct 0 دی delta Q is equal to delta U او delta W پکې 0 وي ښه دې کوېسچن کې دی اوس ته وګورئ دی موږ ته څه وایي چې 1 مایکرو کولم چارج او 5 مایکرو کولم چارج the ratio of their forces نو وړو که موږ واخلو چې F1 divide by F2 دا به راشي KQ1 Q2 by R square او دلته به راشي KQ2 Q1 by R square دواړه کینسل شي you will get 1 ratio 1 دی چې به ده څومره فورس لګي او دی چې به ده څومره فورس لګي وړو دا سیم وي ښه option شو 1 ratio 1 دا موږ سره next question دی وی 0.5 سیمن کنډکټنس دی نو کنډکټنس چې کوم دی دا په جی ظاهریږي دا د 1 بای رزسټنس برابر دی نو 1 بای جی بشي نو 1 ډیوایډ بای 0.5 بشي
resistance څه شو هغه د شو 2 ohm دغه آنسر شو ښه 1 volt into ampere نو volt into ampere دا اصلیت کې پاور دی ښه دی د واټ برابر مطلب 1 volt ضرب 1 ampere is equal to 1 watt بشي دی which wire of length L resistivity rho divided into 2 halves the resistivity of each part will be resistivity constant دی نه بدلیږي ښه 89 number دی how many watt AC will consume in 1 unit of electricity ګوره 1 کیلو واټ اور مطلب دی چې 1 کیلو واټ ته مسلسل یوه غنټه ولګي نو دا د شو 1 کیلو واټ اور او کله مسلسل یوه غنټه وچلیږي دی به څه وکړي دې ته اپډې والا یو یونټ وایي 1 kWh copper conductor will be least resistive ګوره دې ته نه تپوس کوي چې copper conductor به کله resistive نو موږ ته دا پته ده چې resistance directly proportional the length ته resistance inversely proportional the area ته او change in resistance directly proportional the change in temperature ته نو که تاسو دې کې وګورئ نو دی وایي چې thin wire دی نو دی خو نشو دا thin دی او hard دی دلته کې thick long and hard په hard باندې بیا resistance سیوا کوي thin باندې به بیا resistance سیوا کوي دلته وګورئ یو خو thick دی نو دا خبره وبې شوه یو short دی نو دلته کې resistance کم شو او یو cool دی جو دا هم کم شو زموږ سره correct option دا دی ښه that is the correct option X-ray tube has a current the X-ray tube current دومره دی voltage یې دومره دی the rate of energy dissipation نو پاور ته څه برابرې ډیسیپیشن ریټ ویلی شي پاور ته نو کرنٹ دی 5 ملي امپیر 5 ملي امپیر او دا د 60 کیلو وولټ نو دا کیلو او ملي کینسل شو د دې نه څه راغی 300 واټ نو دغه آنسر دی ښه 300 واټ Ampere second is the unit of current برابري د charge by time او charge به برابر شي د current into time نو ampere into second څه برابر شو د coulomb د charge unit دی صحیح شو magnitude of magnetic flux برابري د BA into cos theta که فرض که تاسو د دې cos theta په ځای cos 0 ولګوئ نو flux به څه شي BA کوم ته چې موږ وایو maximum دی په څه باندې maximum دی یو په 0 باندې او په 180 ګوره په دې کې دا 180 باندې الټا نه راځي زه تاسو له مثال درکوم یو لاین په 0 ډیګري راغی پورې پاس شو بل په 180 راغی پورې پاس شو خو فلکس میکسیمم دی کنه په دواړو کیسز کې نو دغه آنسر دی ښه هایدروجن ایټمز الکترون ریمووډ شو نو دی باندې به راشي H پازیټیو ساين مطلب دا پازیټیو شو او مووینګ ایست magnetic field is from south to north وړو دا به تاسو فلیمنګ لیفت هینډ رول باندې کوئ زه خو اوس په دې ځای کې نشم کولی ځکه چې زما هینډ تاسو ته نه ښکاري لیفت هینډ رول که زه اپلای کوم د هغې مطابق زما سره اپ راځي ښه دی به د ایست نه راځي د ساوت نه به نارت ته فیلډ والی الټا دی به په بره لاړ شي when a magnetic field force acts on a charged particle the change occur in یاد وساتئ F is equal to QVB او دا وی چې کوم دی کنه دا اصلیت کې ویلاسټي ده ٹھیک شو نو په دې کې میګنیچیوډ اف ویلاسټي اونلی میګنیچیوډ سره خو کار نه ساتي میګنیچیوډ الکتریک فیلډ چینج کوي میګنیچیوډ ان ډایرکشن دا هم نشي کېدی اونلی ډایرکشن یس اونلی ډایرکشن لکه چې کله داخل شي کنه فیلډ ته دا به تاسو ایکسپیرینس کړئ نو د دې څه په چورلیدو شروع شي یا د څه بند شي نو زموږ سره کریکټ اپشن سی دی ښه constant magnetic field 5 Tesla loop area دا شوه induce EMF پسې ګوره دی وی constant magnetic field چې magnetic field constant شنو ستا flux به زیرو وي دی کې change پکار دی magnetic flux in loop A increases 15 Weber ګوره 15 Weber مطلب flux کې څومره change راغی 15 Weber per second او flux B کې څومره change راغی decrease نو هغه هم د 15 Weber per second د دې ته دلته وی چې انکریز دی او دلته وی ډیکریز دی د انکریز او ډیکریز خبره نه ده چینج یو شان دی په دوانو کې به بالکل ایکوال ای اف پیدا کیږي ښه 98 نمبر دی for induced EMF to produce the coil the magnetic flux must
خو کلیرلی خبره چې دی به چینج کیږي ښه یوازې په ډیکریز نه کیږي انکریز نه کیږي او کانسټنټ هم نه کیږي هاف ویو ریکټیفیکیشن یو ساده ډایوډ واخلئ ساده سمپل او دته ویو راولئ دی به دله څه کي ریکټیفایر به کې سنگل ډایوډ frequency of light beam دا اصلیت کړو دا ټرم چې کوم دی نو دا انرژي اف A divided by energy of B دی ښه دی وی چې انرژي اف beam A is half of the energy of a frequency ښه دا برابر دی د HF of A او دا برابر شي HF of B دواړه کینسل نو د frequency کوم دی د دې بل half ته نو د half ته او د 1 د نو دینه به سره شي 1 by 2 energies به هم دي سي ښه 101 the wavelength of photon A is half of photon B. Gora, the energy of photon is equal to hc by lambda. No, energy of photon A is half of B. The energy of the energy of photon A شو او دا به A شي او دا به شي B او دا به راشي hc divided by lambda B. نو چې دا دوه تاسو په یو بل ډیوایډ کړئ کنه دینه بس جوړ شي لمدا بی ډیوایډ بای لمدا ا نو د ویولنت اف فوټون ا از هاف نو دنه بس جوړ شي 1 او دا به شي هاف نو دا 2 به بر راوخیږي نو دینه به جوړ شي 2 دا به شي ډبل ٹھیک شو دی اوس وایي چې In photoelectric effect, the frequency is greater than threshold frequency. The frequency greater than threshold frequency. Na. The number of electrons increase with the increases. Go to the number of electrons there, and the number of electrons directly proportionally intensity. The graph the intensity, the number of electron or the intensity, no, the straight line there. The shortest wavelength of Paschen series. The shortest wavelength in Paschen series ګوره دې کې خو هغه option څه missing غونته وو نو دا به راشي 1 by Paschen series کې 300 او د shortest لپاره دلته n د n په ځای به ته infinity والی نو 1 by lambda is equal to r into 1 by 9 minus 0 بشي نو دا به راشي 1 by lambda is equal to r by 9 او چې دا ته الټه کړي نو lambda بشي 9 by r دغه زموږ سره انسر دی ښه The ratio of shortest wavelength to the longest n Lyman series. Where Lyman series the 1 by lambda is equal to Rydberg constant 1 by 1 square minus 1 by n square. The lambda minimum the parabas sawalam 1 by lambda is equal to Rydberg into 1 minus 1 by infinity square. The shortest the paratic show 1 by lambda is equal to r into 1 minus 0 براشي نو مطلب wavelength په برابر شي د 1 by r دا یو شو د lambda maximum د پاره به تاسو چلو کې 1 by lambda is equal to Rydberg into 1 by 1 square minus 1 by 2 square د دې نه به څه جوړ شي د دنه به جوړ شي 1 minus 1 by 4 د دنه به څه جوړ شي زه به لږ ډایرک وکم ښه زه به لږ ډایرک داسې وکم چې دې ته کله LCM واخلې د دنه به جوړ شي 3 by 4 دا دې شو 1 by lambda نو lambda به څه شي 4 by 3r اوس د دې دوانو ریشو ده کنه دا په د ډیوایډ کوي نو دا به راشي لمډا مینیمم او لمډا مینیمم او ښه لمډا میکسیمم نو دا به راشي 1 by r هول ډیوایډ by 4 by 3 into r نو دا د سره کینسل شو 3 چې بر راوخیږي نو به جوړ شي 3 by 4 دغه انسر دی ښه 3 by 4 105 number question دی half life 100 days دی initially دی 88 ګرام دی چې 3 half lives وشي نو هغه شارټ کټ ایکویشن وشي یوز کوي mass divide by 2 to the power n نو چې کله 3 half life شو نو mass divide by 2 to the power 3 mass څومره د 88 او 2 to the power 3 نه 8 راځي دواړه کینسل کجو 11 ګرام راغی ښه دغه انسر دی د strontium دی ښه strontium 35 half life یې څومره دی 30 years 50 years بعد دا 50 نه دی وړو ایگزیکټ فیګر وګورم زما سره اوریجنل پیپر د دې را کوېسچن اپشنز میسنګ غونته کې دي هغې په وجه ډېر کنفیوژن جوړ کړی
دا دی کوېسچن نمبر 106. دا 30 years دا 90 years دی وړوخه. دا اصلیت کې دا 90 years دی. دا 90 years دی چې کله ته 90 years کې کنه دا 3 half life شو. ٹھیک شو. نو چې کله 3 half life شو نو هغه خبره ده اوریجنل ماس چې کم دی نو دا به ډیوایډ کې په 3 کیوب باندې دا به راشي ماس ډیوایډ بای 8 او دې نه به جوړ شي 1/8 او 1/8 سره لږ 12.5% راځي ښه. دا انسر یې دی. After 15 minutes 1/32 of the radioactive polonium remains. half life یې څومره دی؟ 15 منټ کې. نو زه به بیا هغه خبره وکم چې n half life is equal to ګوره دا ریشو 1/32 1/32 ټول لیکو 2 to the power 5 نو مطلب دا چې 15 half life شوي دي کنه. د 15 منټ divided by 5 half life نو دې نه څه راغی 3 منټ ښه. دقه یې انسر دی. Two equal and opposite charges 10 equal دی او اپوزیټ دی مطلب یو پلس دی او بل څه دی ماینس دی. څومره فاصله ده په منځ کې 10 سانتي میټر. ټیک شو. یا تاسو کې الکتریک پوتنشل به په میډ پوینټ څنګه نو پوتنشل به څه د دوانو سم واخلي د دې نه به راشي ګوره پلس کې کیو بای آر سکویر دا نه به جوړ شي ماینس کې کیو بای آر سکویر دا به زیرو راځي نو زیرو دی ښه. په سنټر باندې پوتنشل زیرو دی. The force between two alike charges ښه فورس برابر دی د میډیم هغه دا خو زمونږ په کولمز لا کې کړي وه فورس اف ویکیوم ډیوایډډ بای اپسایلن آر. نو په ویکیوم کې فورس 10 نیوټن دی او بیا دی وایي چې اپسایلن آر پکې یوز کړ 2 د دې نه به څه جوړ شي 5 نیوټن. ټیک شو. دا تاسو داسې مثال کولی شئ چې په ویکیوم کې 10 دی چې په بل میډیم کې به خامخا د 10 نه کم وي نو دی سیوا دی دی سیوا دی دی سیوا دی دقه یې انسر دی. The slope of charge time graph نو دا د شو ټایم او دا د شو چارج که فرض که دا کیپیسیټر دی چېرته دا تا ته کرنټ شو کوي ولې ډیلټا کیو بای ډیلټا ټي دا تا ته د لاین سلوپ ښیي د دې سلوپ موږ ته کرنټ شو کوي. Two small point charges attract with the force. ټیک شو. دوه چارجز دی فورس F لګوي. Charge on each is reduced by 4 and the distance is reduced by half. F is equal to K Q1 Q2 divided by R square. دې سوي چارج به په یو باندې کم کې او ډسټنس به یې څه کې هاف کې د ده نه به څه جوړ شي ګوره ښه چې دې دواړه ضرب وکړي دا به راشي 1/16 کې Q1 او Q2 divided by او دې نه به جوړ شي R square by 4 دا 4 به بره راوخیږي دا به جوړ شي 4/16 into force دا دواړه کینسل کا F by 4 ته راغی ښه زموږ سره دقه انسر شو F divided by 4. If both the plate area and the plate separation of parallel plate capacitor are double, C د څه برابر دی د A epsilon naught divided by D. ته دیم ډبل که دیم ډبل که چې دا به remains the same شي که نه unchanged دا خو نه چینج کېږي. 113 دی 20 مایکروفیراډ کیپیسټر د 200 وولټ پورې چارج کو انرژي به څه نو انرژي فارموله د هاف سی وی سکویر دا به راشي هاف سی سی به راشي 20 مایکروفیراډ multiplied by V به راشي 20 V whole square د ده نه به جوړ شي ګوره 2 او 2 کینسل کندا دی راغی 10 مایکروفیراډ multiplied by دې نه به جوړ شي 4 1 2 3 4 او دا مایکرو که ته لرې کړې که نه لاندې به راشي 1 2 3 4 5 6 څلور زیروز چې کوم دي څلور زیروز دا د څلور زیروز سره کینسل کړه دا یو د یو سره کینسل کړه د ده نه به څه راشي 0.4 دقه یې انسر دی ښه. او the last number question دی وایي the primary winding of a transformer is voltage primary څومره دی 120 volt. What is the value of secondary voltage voltage secondary په کار دی number of turns secondary number of turns primary divided by number of turns secondary څومره دی 20 دی primary windings ټیک شو the ratio of N1 by N2 the value of secondary voltage if the ratio is 20 وړو دای ځکه لږ میسنګ راغلی دی دا NS by NP دی ښه دا 20 دی که زه voltage secondary by voltage primary ګورم نو NS by NP به ګورم او هغه د څه برابر دی د 20 نو voltage secondary is equal to 20 times VP
د 20 ملټیپلایډ بای 120 د دنه راغی سره لګبګ 2400 وولټیج ښه دا زموږ سره 2400 وولټیج آنسر دی ټیک ده ولو نو دا زموږ سره کوېسچن پیپر 2023 ان شاء الله نیکسٹ پیپر په بل لیکچر کې سال کوو